شاہ سنگے خیر جی خیر برابر ہے تسے بھی غواڑی زر زر ہوا ہے شبا میں یار شبا ذکر لڑی اور دل تو مرما بدن خطا جی زر میں خطا جی زر میں چوی رہا خفگانا داولی مرما بس یار دا غلی مطرح غلی و منجوانی و وصولای پاکی چی باسو کو باسی نا ولی وزدوری نکے نا مزدوری پتو بولی ولی ولی سچلی تاتولا وچی دما کور مرکور کلڑی مزدوری کا ظالم مور اپلار دی نشم گولی مزدوری پریلا ولی جاری پاکستان کی مکار کو با سکار بکی مزدوری بکی سکت مزدوری بکو با سمزدوری بکی آل تب سمزدوری بکی کل و تیار کو مگل کار دا کل را او با چی دی دینا او با سی دا نا نو لگا مزدوری کا یو میاش نی مخوفا کنا نشم گولی یو چکن نامانی یو گنتا تیری یو چکن دربانی یو گنتا تیری داولی مزدوری بیا تغفی ہوا چی نڑی کلی لما نو او دلی گما او بلی گا زر دیو لی گم کنا او وقت زر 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 کی سو نیما گنتا کی دی کی پا وقت کی مو بلی گا پا وقت کی دی بس دا سی طریقہ در کو مچ سار را پاسی چی بس کمرہ کی اخبال کور کی صحیح دا او بسوک دا تیار دی جی صحیح دا مور اپ لیار و کور و بس کلی مرکول بس زرک دو بے کی تنگی و سخت تنگی و او دا غلی زما سامان خو بدان سره وړی که نه سامان چې دله واړم نو وړی به که نه او نورو بس دغه حالات دی چې زه لرې بس کلي نه د مسافرو ته یو لږ اوښکه خوب به یو که نه یار وایدې ته مه راځئ مسافرو دلته لاړې چې دلته هسې جیل دی ته کوم ځای کې اوسېږې څه دا کې چې زه په څه کې اوسېږم جیل دی جیل جیل دی کوم جیل دی دا به ډېر خطرناک دی صحابه جیل دی که نه کیا منصور اور بسو میں باسا اور باسا صحیح ہے بیگم ہے سب جال ما او اپ نے خلق تے صحیح ہے او بسو دی باسا دا صحیح ہے دا او اگر تے تو بکلا خوشحالی کے پکا مرض بتا دے خوشحال ہے بس کلی نہ چورا تم پا مرض بڑے بس بدلی کم دوا برا تا کہ ہاں دوا تے بس صحیح ہے دا صحیح ہے دا صحیح ہے